اته دی وخت کې موجود یم په اوکاشا د فیکټری کې کوم چې په ګنوري مقام باندې واقع ده د موږ سره په دی وخت کې داغه منشي چې کوم دی لایق ده موجود دی داغه سره موږ خبرې اترې کو چې په دی بلاک فیکټری کې څه قسم بلاکونه جوړیږي او داغه ټپټایډ څه قسم جوړیږي لایق ده راته وایا چې تاسو په دی بلاک فیکټری کې څه قسم بلاکونه جوړیږي او دا اډر څه دي صاحب السلام علیکم زمونږ د فیکټری کې درې سوراخ والا بلاک ملایويږي دوه سوراخ ملایويږي څو سوراخ ملایويږي دې نه علاوه چار انچ بلاک هم زمونږ سره ملایويږي انټر لاک هم زمونږ سره ملایويږي په اډر باندې دلته مونږه میټیریال چې کم دی نو خاکا او پین او شګه دا استعمالو ورو خځي مواری بلاک جوړو صحیح ده او په اډر باندې جوړیږي چې څومره اډر وي نو هغه مونږه کمپلیټ کولای شو په دومره لکه راغې 2000 بلاک بس په دوه ورځو کې هغه مونږ کمپلیټ کولای شو ځینې علاوه چې کوم تاسو په دې بلاکونه نور علاوه سره داسې ټپټایل وغیره او انټر لاک او ټپټایل دا زمونږ سره پرمیش شته چې د چا ته ضرورت وي نو زمونږ سره اډر راکولی شي دلته او مونږ یې ونه جوړولی شو په اډر باندې ښه معیاري باندې معیار باندې دا موږ سره لایق زاده چې کوم د دې بلاک فیکټری منشیو دا سره موږ خبرې اترې وکړې او د په دې سکرین باندې تاسو سره دیو نمبر هم د شي چې پاغي باندې تاسو څه قسم اډر کولای شي نو هم په دغه نمبر سره رابطه کولای شي Thank you.